Nazu'ana. Nazu'ana de Sultan Malachi Tuhi Lourde, che pe yau zuru shpar sau yau pinzo zaiz ya isavi kal, ya yau zuru yau shpeta shpormis kal, da kala da tuhu patazi simakshi zo karede. De Nazu plar pa daga mahal kshi da ghazni sakha tar jalda ka puri khpalwaka waak mani kawale. Nazu pa kuchinwali kshi la pashtano mermunu au spinjuru pohanu au alimanu sakha lik au luas zdakar au zashta ziyata merani au zrawara shazawa. Wai chi kala sultan malakhay to khay وسره غرته په جنگ ولاړی او په جنگ شي ووژل سو نو کله چې د نازو رور د خپل پلار د غچ اخیستلو لپاره جنگ ته ولاړی نو کورې نازو ته پرېښودی او نازو هم توره تر ملا کړله او د زلمیو جنګیالیو غوندې یې کور او کلا د دشمنانو له تاراکه وژغورله. نازو یوه مهربانه میلمه پاله او میړه مخې میرمن وه. د پټې خزانې لیکوال محمد هوتک وایي ما ته زما پلار کیسه کوله چې نازو ډېره میلمه پاله او زړه سوانې ښځه وه چې زیاتره به د ژمي په موسم کښې پردیسانو د نازو کلا ته نږدې واړول نو په سلو سلو پردیسانو ته به یې ډوډۍ ورکوله او چا چې به کالي نه درلودل کالي به یې ورکول چې د سخاوت نوم یې له خیبر څخه تر کوسانه پورې خپور شوی و. نازو انا د شاه عالم خان هوتک میرمن او د هیواد د پیاوړي او اتل میرویس خان نیکه مور ده او درې نور زامن یې درلودل چې عبدالعزیز خان، یحیی خان او عبدالقادر خان ول. نازو انا تر یو زرو شپږ سوه نه اتیا زیز یا عیسوي کال پورې لا ژوندۍ وه. نازو انا ډیر پاخه ریشونه یعنی اشعار ویل او خپل دیوان یې درلودی. یوه څلوریزه یې د پټې خزانې لیکوال محمد هوتک د خپل پلار محمد داود هوتک له قوله داسې راوړې ده چې د زیاترو پښتنو په یاد ده. سهارګاه وه د نرګس لیمه لاندې ساسکی ساسکی یې له سترګو سسېده. ما وې څه دي ښکلې ګله ولې ژاړې؟ ده وې ژوند مې دي یوه خوله خندېده. د نازو انا ریشونه یعنی شیرونه د لوړو لوړو تخیلونو پوهې پلاسپوی یعنی فلسفې او زلاندو زلاندو سوچونو هنداره ده. د نازو انا ریشه یعنی شیر په شلمه پیړۍ کښې د ختیځ پلاسپوی اقبال لاهوري په فارسی داسې پیروي کړی دی. دی وایي شب زار نالید ابری بهار که این زندگی گریه پیهم است درخشید برقی سبکسیر و گفت خطا کرده ای خنده یک دم است. داوه د نازو انا پیژنګلوي او ډیره ډیره مننه.